أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. مخکې آیتونو کې وفرمایل چې تاسو سره الله تعالی د نبی آخر الزمان په باره کې چې کما لوس کړو وعده کړی و په تورات او انجیل کې چې د نبی آخر الزمان باندې به ایمان راوړی او د مرسته به کوي. بیا دغه نبی آخر الزمان راغی، تاسو نبی آخر الزمان وپیژندو چې دا واقعي هغه پیغمبر دی، د هغې باوجود تاسو د هغه نه انکار وکړو او تاسو د تورات او د انجیل کې چې کم وعده تاسو د الله تعالی سره کړی وه هغه تاسو ماته کړه. دوی ته وویلی شو چې تاسو ایمان راوړئ په هغه کتاب باندې چې الله تعالی نازل کړی دی. نو دوی دای په جواب کې دا ووی چې مونږ په کتاب ایمان راوړی دی چې په مونږ نازل شوی دی، ځکه دغه حق دی او د دې نه علاوه نور کتابونه مونږه نه منو. نو دوی به دا خبره کوله چې زمونږ زړونه چې دا په پردو دا حق په پردو کې دننه دي، په دې باندې ستاسو خبرې اثر نه کوي، چې ځان مه ستړی کوئ او جنت چې دی دا جوړ شوی دی زمونږ دپاره، مونږه د پیغمبرانو الواد یو. نو دې آیت مبارکه کې د دوی دغه خبرې چې دوی دا خبره کوي چې مونږ په حق باندې یو، ستاسو خبرې په مونږ اثر نه کوي، مونږ صرف په خپل کتاب ایمان راوړی دا حق دی او باقي ټول ناحق دي. د دې خبرې جواب دوی له ورکوي. نو فرمای قل ته ورته ووایه ان کانت لکم الدار الاخرة، که چیرې کور د آخرت جنت ستاسو دپاره عند الله پنځ د الله باندې خالصتا یوازې، دا جنت صرف ستاسو دپاره جوړ شوی لکه څنګه چې تاسو وایې من دون الناس علاوه د نورو خلکو نه، د نورو خلکو دپاره جنت نه دی جوړ شوی، صرف ستاسو دپاره جوړ شوی دی لکه څنګه چې تاسو وایې فتمنوا الموت، نو بیا خو تاسو د مرګ تمنا وکئ ان کنتم صادقین، که چېرې تاسو رښتونی یې چې بای دا جنت صرف زموږ دپاره دی، موږ د پیغمبرانو الواد یو، زموږ دین برحق دین دی، زموږ کتاب برحق دی او دا نور ټول هغه باطل دی، نو بیا خو تاسو د مرګ تمنا وکئ. فرمایي چې سره د دینا چې دوی د مسلمانانو د نبی علیہ السلام د مقابله د پاره او د دوی د ناکام کول لپاره خپل مال جان هر څه خرج کول، لیکن دا جمله دوی نه ده ویلې چې مونږ د مرګ تمنا کو، نشوه ویلې او په دې پوهېدل چې دا پیغمبر دی. که مونږ دا جمله وویو چې په دې ځای مرو، دا جمله دوی نشوه ویلې او دا ګویا چې د دوی د دغه غلطې خبره
چې دا کومه خبره دوی کوي نو په دې خبره کې دوی ته په خپله پته ده چې دا غلطه خبره ده دا یقین که دوی خو د مرګ تمنا به یې کړې وي نو په خپله ورته هم پته ده چې داسې نه ده ځکه د مرګ تمنا نه کوي او دویم توجیه دی آیت کې دا ده چې دا مباهله ده مباهله ویل کېږي کله چې د دوو فریقینو په مابین کې بحث مباحثه او دلایل پیش شي او په دلایلو سره یو بل قایل نه کړلی شي یو ډله پای کې دلایل ونه مني او خپله ناحقه وایي نو فرمایي چې بیا په آخر کې مباهله کولی کېږي مباهله دې ته ویل کېږي چې دا دواړه فریقین د الله تعالی نه دعا وغواړي پروردګاره په مونږ کې چې څوک هغه په ناحقه دی ته هغه تباه او برباد کې هلاکې کړي دې ته مباهله وایي نو دوی ته په آخره کې ګویا چې د مباهلې چیلنج ورکړلی شو که تاسو د نبی آخر زمان د دې دومره واضح دلایلو باوجود د دې پیغمبر نه انکار کوئ نو بیا مباهلې ته تیار شئ مونږ به دا هغه دعا وکړو چې څوک په مونږ کې هغه په باطله باندې دي نو پروردګار هغه خلک هلاک کړي نو فرمایي چې دغه یهود دې مباهلې ته او دې تمنا کولو ته تیار نشول نو فرمایي چې ولن یتمنوه او چیلنج ورکو قرآن پاک چې هرگز دوی تمنا نشي کولای د دې مرګ ابدن همیشه د پاره او ظاهره خبره ده چې کله ته یو کتاب یو میشن ناکامه کې او هغه یو چیلنج ورکړي او ته هغه چیلنج نشي پوره کولی یعنی سره دې نه چې تا د دې کتاب د ناکامه کولو دپاره مال جان هر څه په داو لګې او دا یو تمنا خبره ده دا یهودو نشوه کولی نو چیلنج ورکړلو چې هرگز دوی تمنا نشي کولی د دې مرګ دا تمنا دوی هیڅ چریم نشي کولی همیشه دپاره بما د دې وجنه قدمت ایدیهم چې وړاندې لېږلي دي لاسونو د دوی لاسونو چې مخکې کم اعمال لېږلي دي یعنې د دوی ته خپل بد عمل معلوم دی چې مونږه څه عمل کړی دی او دا هغه عمل بدله څه ده دا خو دوی ته په خپله یقین دی دا خو ستاسو هغه د ګمراه کولو دپاره داسې وایي چې جنت یوازې مونږ له جوړ شوی دی او دې ته به صرف مونږ ځو په دې خبره کې ګویا چې دوی په خپله باندې یقین نشته دی نو دوی د مرګ تمنا هیڅ چرې نشي کولی د خپل بد عمل له وجې نه والله علیم بالظالمین او الله تعالی په ظالمانو باندې علیم دی د ظالمانو د زړه خبرې الله ته معلومې دي نو ځکه داسې چیلنج هغه قرآن پاک ورکو که دا چرې د یو انسان خبره وي نو د بل د زړه دومره واک څوک اخیستی شي څوک داسې کولی شي چې د بل د زړه واک والي او دومره چیلنج ورکړي یعنی که مونږ خیال وکړو نو داسې موقع باندې به هر سړی وایي چې زه به وکم تمنا دا څه خاص خبره ده لیکن چیلنج قرآن پاک ورکړلو بیا هم دوی دا تمنا کړې نه ده نو دې ته د الله تعالی د کلام دا
دا الله تعالی کلام دی، دا د دې دا کلام د الله تعالی د کېدلو دلایل دي چې الله تعالی د ظالمانو په زړونو باندې عالم دی. ولتجدنهم او مخکې د دوی هغه اصلیت بیانوي. کله چې یو مسلمان د حق نه کټ شي نو دی بیا د هندونه او د مشرک نه او د ټولو خلکو نه لاندې راشي. دغه وجې چې بیا د پوره دنیا غیر مسلمه په ده باندې ظلم او زیاتې هغه روا ګڼي. نو فرمایي چې ولتجدنهم او خامخا بیا به مومي ته دوی لره، یعنې که دوی سره تا ستا معامله راشي دا خلک ته ولټې نو ته به محسوس کړي په دوی کې احرس الناس علی حیات، ډیر زیات هرسناک په ژوند باندې. که دوی سره ستا واسطه پرېوته او تا دا ولټول نو ته به محسوس کړي چې دا د ټولو خلکو نه زیات هرس کوونکي دي په ژوند باندې. د مرګ تمنا کول خو ډیره لرې خبره ده، دوی د ژوند ډیر زیات هرسناک دي د ټولو خلکو نه. ومن الذین اشرکوا، دا راسکه چې د مشرکان چې داو په نس باندې آخرت اړوشته دی نه صرف دنیا ده، نو دا د هغوی نه هم زیات هرسناک دي په ژوند باندې. ومن الذین، او دا هغه کسان نه هم زیات هرسناک دي اشرکو چې شرک کړی دی. یودو غواړي احدهم هر یو د دوی نه، په یهودیانو کې دا هر یو یهودي دا ارمان دی لو یعمرو، کاش چې عمر ورکړلی شوی دته الف سنتین زر کاله. دا هر یهودي چې د چون کې دنیا خپل مقصد ګرځولی دی او آخرت د پرېښودی دی، نو د هر یهودي د زړه ارمان دغه دی کاش چې عمر ورکړلی شوی دته زر کاله. نو الله تعالی فرمایي وما هو، او نه دی دا، یعنی که د ده دا عمر زر کاله شي نو دا زر کاله کېدل چې دي نه دي دا زر کاله عمر کېدل بمزحزحه بچ کوونکی ده لره من العذاب د عذاب نه. که د ده عمر زر کاله شي نو دی به د عذاب نه بچ شي. سو په زر کاله عمر سره خدای د عذاب نه بچ کېږي نه. نو فرمای ان یعمر، که چېرې عمر شي د ده زر کاله. والله بصیر بما یعملون، او الله تعالی لیدونکی دی هغه لره چې دوی عمل کوي. د دوی عمل الله تعالی ته معلوم دی، د دوی ایمان او د دوی زړه هم الله تعالی ته معلوم دی. نو د دوی د زړه هغه پټ رازونه الله تعالی بیان کړل. قل ته ورته ووایه ان کانت کچری لکم ستاسو دپاره الدار الاخرتو کور د آخرت جنت عند الله پنځ د الله باندې خالصتن یوازې من دون الناس علاوه د نور خلقنا فتمنوا الموت، نو تمنا وکئ د مرګ ان کنتم صادقین کچری تاسو رښتونی یئ. ولن یتمنوه، او هرگز به تمنا ونه کړي دوی د دې ابدن همیشه د پاره بما د هغه عمل لوجنا قدمت چې وړاندې کړی دی ایدیهم لاسونو د دوی. والله علیم بالظالمین، او الله تعالی علیم دی په ظالمانو باندې. ولتجدنهم، او خامخا بیا به مومي تدوی لره احرس الناس زیات هرسناک د خلقونه علی حیات په ژوند باندې. ومن الذین اشرکوا، او د مشرکانو نه هم یودو غواړي احدهم هر یو د دوی نه
لو یعمر کاش چې عمر وې ددا الف سنه زر کالا وما هو او نه دی دا زر کالا عمر کېدل بمزحزحه بچکون کې دلرا من العذاب د عذاب نه ایو عمر کچری عمر شي ددا والله بصیر بما يعملون او الله تعالی لیدون کې دی هغه لرا چې دوی عمل کوي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي پروردگار موږ ته د قرآن پاک سمجھ بوج را نصیب کړي د مرګ نه مخکې موږ ته پروردگار په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين